Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel Malguru the Java course تقریبا لس ویډیوګانې پوره شي او دا یو لسمه ویډیو ده نو که اوسه پورې تاسو هغه پلی لیست اکسس کړی نه یې لاړ شئ پلی لیست اکسس کړئ او 1 by 1 پوره ویډیوګانې په order کې وګورئ پوره کلاسز اټینډ کړئ چې تاسو په جاوا باندې د جاوا په بیسکس باندې پوه شئ دا زموږ یو لسمه ویډیو ده په پریویس ویډیو کې مطلب په لسمه ویډیو کې موږ تاسو ته څه سمبل ډسکس کړو چې هغه په پروګرامینګ کې خاص کر په جاوا کې دغه یوزینګ راځي نو که هغه ویډیو تاسو چرته کتلې نه وي یا اکسس کړی نه وي نو لاړ شئ هغه ویډیو اول وګورئ ډېره امپورټنټ او ډېره اهمه ویډیو ده ضرور دا ویډیو وګورئ په نن ویډیو کې موږ د ایکسرسایز چې کوم تاسو ته ما در کړی و د هغې کوم کوېسچنز دي هغه به سولف کوو که چا سولف کړی وي نو زما د طرف نه ویری ګوډ او که چا سولف کړی نه وي دا ایکسرسایز نو زه به اوس درته پریکټیکل امپلیمنټیشن او پریکټیکل به زه دا سولف کوم د دې کوډینګ به زه تاسو ته اوس ولیکم د ټول نه اول به زه راشم دلته به زه یو فایل انټر کوم او نوم به ورکړم چې tutorial underscore 11.java صحیح شو دا موږ سره پری ډیفاین کوډ چې کوم دی بویلر پلیټ کوډ چې کوم دی موږ سره راغی او دلته به زه یو کمانډ تاسو ته آن کم دلته به زه ولیکم سکرین کاسټ موډ دلته راغلی دی به زه آن کم اوس زه کوم شارټ کټ کی استعمالوم تاسو ته به دلته ښکاري زه به راشم مین میتھډ چې کوم دی هغه به زه دلته ولیکم انټر به کوم دا ما سره مین میتھډ راغی او دلته که تاسو وګورئ نو پیکیج چې کوم دی هغه میس دی زه به پیکیج هم ولیکم او دلته به ولیکم آی ټي هب صحیح شو پیکیج ما سره راغی دلته به سیمی کالن ورته واچوم تر څو دا ایرر ختم شي نو ما سره پیکیج هم ولیکل شو اوس به زه راشم فرست کوېشن چې کوم دی هغه به زه تاسو ته کوډ ولیکم رایټ ا پروګرام چې ته یو پروګرام ولیکه to sum 3 floating point number چې هغه څه وکړي 3 floating point number هغه ایډ کی سمې کی او یوزینګ یوزر انپوټ او ته به څه کوي د یوزر نه به انپوټ اخلي نو ډېر ایزي کوېسچن دی نو دلته به زه یو آبجیکټ جوړ کوم د سکینر کلاس صحیح شو دلته به راشم سکینر sc is equal to new scanner system dot in صحیح شو او سیمی کولن به دلته واچوم نو دلته خو ما آبجیکټ جوړ کړ دلته به زه اوس هغه امپورټ کلاس چې کوم دی د سکینر کلاس هغه به دلته امپورټ کم سکینر کلاس به دلته امپورټ کم نو به لیکم امپورټ جاوا ډاټ یوټل ډاټ سکینر صحیح شو دلته ما هغه والا کوم کلاس دی هغه ما امپورټ کړ نو دا موږ سره ایرر اوس ختم شو دا موږ سره کلاس دی چې په تیرو ویډیوګانو کې موږ دا ډسکس کړی دی پوره ځکه د ټایم چې هغه پلی لیست پوره اکسس کوي او تاسو پوره پلی لیست 1 by 1 ویډیو تاسو وګورئ په آرډر کې تر څو تاسو په آرډر کې پوه شئ ښه زه به اوس دلته راشم ملګرو دلته به ولیکم ساوټ د یوزر انټرفیس به زه اخلم که نه یوزر نه به زه انپوټ اخلم نو دلته مو ساوټ ولیکه اوس به ورته ولیکم چې انټر فرست floating number صحیح شو فرست floating number به تنه واخلم او سوري دلته او دلته به زه اوس ورته یو ویریبل ډیکلیر کم او ویلی به ورته اساین د انټرفیس مطلب د یوزر نه به ویلی واخلم هغه به ورته اساین کېږي هغه به په ویریبل کې سټور کېږي نو آینټي کې فلوټ کې به زه اخلم ځکه چې فلوټینګ نمبر 3 فلوټینګ نمبرز به اخلي او به بیا سم کوي نو زه به ولیکم فلوټ num1 is equal to sc dot next float صحیح شو دا فرست نمبر شو موږ سره او زه به دا کاپي کم تر څو ما سره پروګرام او ویډیوګانې چې کوم دی هغه شورټ راشي کنټرول سی او دلته به زه راشم کنټرول وی بیا کنټرول وی دا موږ سره 3 فلوټینګ نمبرز فلوټینګ نمبر شو او دلته به زه اوس د ویریبل نیم چینج کوم دا 1 شو موږ سره دا به موږ سره 2 شي صحیح شو او دا به موږ سره 3 شي دا موږ سره 3 فلوټینګ نمبر د یوزر نه اخلي او زه به اوس راشم دلته به فارموله ورته جوړه کړم نو فلوټ ټوټل یا سم به زه ولیکم تر څو پروګرام پروپر ارینج شي سم به زه ولیکم از ایکول ټو num1 پلس num2 پلس num3 صحیح شو او دا به زه اوس پرنټ آوټ کم نو ساوټ به زه ولیکم او دلته به زه ورته ولیکم چې the sum of 3 floating number is او دلته به زه ورته ولیکم
ایز نه پس دا کوم فارموله چې ما دلته ولیکله چې مطلب نم 1 نم 2 نم 3 از ایکول ټو سم دا سم از ایکول ټو دی نو دلته به زه ورته سم ولیکم. اوس راځم د پروګرام به زه رن کم رن جاوا. سوري دلته ما څه هغه راکوي ایرر راکوي چې دا څه ایرر دی. دلته ما پلس نه دی اچولی نو دلته به زه پلس ولیکم. ښه ملګرو اوس به راشم زه به دا پروګرام رن کم رن جاوا. دلته تاسو کتلی شئ ماته چې انټر کا فرست فلوټینګ نمبر نو فرست فلوټینګ نمبر 12.3 دا مو ورته انټر کا فلوټینګ نمبر دی. بلته اوس سوري پروګرام کې مانه څه ایرر راغلی ایرر نه دی خو سینټکس ایرر دی سټیټمنټ ما غلط لیکلی نو دلته دا فرست نمبر شو دا به سیکنډ شي دا به زه سیکنډ کم سیکنډ او دا به موږ سره تھرډ شي. صحیح شو دا دریم چې کوم دی دا موږ سره تھرډ شي. دې غلطیانو ته تاسو فکر کوئ ملګرو ځکه چې دا وړې وړې غلطیانې دي او ډېر امپورټنټ سټیټمنټ وي نو پکار دی چې تاسو دا ونه کوئ. دلته ماته اوس چې فرست فلوټینګ نمبر انټر کا 12.3 او دلته به زه ورته ولیکم 23.1 صحیح شو سیکنډ او تھرډ به ورته ولیکم 24.4 صحیح شو او د سم اف 3 فلوټینګ نمبر از 59.8000 سمثینګ مطلب نو دا موږ سره فرست کوېشن چې کوم هغه سولف شو. اوس راځم ملګرو سیکنډ کوېشن ته او دا به زه تاسو ته هغه ولیکم چې دا فرست کوېشن و. دلته به زه تاسو ته ولیکم چې کوېشن نمبر 1 صحیح شو دا موږ سره فرست کوېشن و او دا به زه کمنټ آوټ کم ملټي لاین کمنټ آوټ به زه دا کم. تاسو ته په پریویس ویډیو کې ما دی نه ویلیو چې ملټي لاین کمنټ چې کوم دی او سنګل لاین کمنټ په دې کې څه فرق دی. صحیح شو دا به زه ملټي لاین کمنټ آوټ کم. اوس به راشم کوېشن 2 طرف ته چې کوېشن 2 موږ سره کوېشن نمبر 2 صحیح شو نو کوېشن 2 به زه وګورم چې هغې کې موږ ته څه لیکلي رایټ ا پروګرام چې ته یو پروګرام ولیکه ټو سبټریکټ 2 انټیجر نمبر چې هغه سبټریکټ کړي 2 انټیجر نمبر اینډ دین ملټیپلای وذ فلوټ نمبر هغه به څه وکړه ملټیپلای کړه د فلوټ نمبر سره اینډ پرنټ اټ از ا فلوټ نمبر هغه به چې کا پرنټ کا از ا فلوټ نمبر. نو زه بل تر شمل ګورو انټي نم 1 از ایکوال ټو 20 به ولیکم. صحیح شو دا موږ سره انټیجر نمبر دی او په کوېشن کې ما تاسو ته ګیون کړي چې یوزر انپوټ مطلب ما خلی تاسو ضرورت نشته که اخلی واخلی خپل پریکټس دپاره کې نه ډایرکټ یې وکړئ. نو انټي نم 2 از ایکوال ټو 10 صحیح شو دا موږ سره دویم ویریبل هم انیشلایز شو او ډیکلیر هم شو. او دلته به زه راشم انټي سبټریکټ یا ډفرنس به ولیکم ډفرنس از ایکوال ټو نم 1 ماینس نم 2 صحیح شو دا موږ سره دلته به اوس ماینس شي او اوس به زه دا ملټیپلای کړم چې ډفرنس کوم ویلیو راځي. نو زه بلته ولیکم فلوټ نم 3 از ایکوال ټو دلته به څه ولیکم نم 3 به زه دلته اوس ملټیپلای کوېشن کې ما دلته ګیون کړي چې ملټیپلای وذ فلوټ نمبر نو فلوټ نمبر سره هغه ته ملټیپلای کا نو نم 3 از ایکوال ټو 5 صحیح شو اف به سره ولیکم دا موږ سره فلوټینګ نمبر شو او دا به زه اوس چې کوم آنسر د دې ډفرنس نه راشي مطلب سبټریکټ شي دا دواړه ویلیو او بیا به زه دا د دې سره نم 3 سره به زه دا ملټیپلای کوم. نو دلته به ورته زه ولیکم فلوټ نم 4 یا ملټیپلای به زه ولیکم ملټیپلای از ایکوال ټو difference multiply by num 3 صحیح شو. اوس به راشم دا به زه پرنټ آوټ کړم ساوټ مو ولیکم او دلته به زه ولیکم چې ملټیپلای دا به زه راشم رن به کړم. دا تاسو کتلی شئ ملګرو ما سره د دې ویلیو راغله څنګه راغله نو 20 minus 10 نو موږ سره 10 پاتې کېږي 10 multiply 5 5 10s are 50 موږ سره فلوټینګ نمبر دا دی راغی 50.5 که چېرته فلوټینګ نه وي دلته انټیجر وي دا به صرف 50 لیکل شوی 0.0 به ورسره نه وی نو دا موږ سره فلوټینګ نمبر راغی. نو چې شو دویم کوېشن هم سولف شو. دلته به زه تاسو ته دا کمنټ آوټ کړم صحیح شو فارورډ سلیش به استعمال کوئ او اسټریک نشان به تاسو یوز کوئ دلته به راشئ فرست به اسټریک نشان او بیا فارورډ سلیش دا به تاسو سره کمنټ آوټ شي او سوري دلته دا چې کوم دی دا به تاسو کټ کوئ دا به تاسو سره ملټي لاین کمنټ آوټ شي صحیح شو. دلته به زه راشم کوېشن 3 به تاسو ته سولف کوم صحیح شو کوېشن نمبر 3
نو کوېسچن نمبر 3 کې موږ سره څه ګیون دي رایټ ا جاوا پروګرام ټو کنورټ کیلومیټر انټو میټر جاوا پروګرام ولیکه هغه څه وکړي کنورټ کړي کیلومیټر انټو میټرز نو ډېر ایزي کوېسچن دی دلته به زه راشم ولیکم چې ساوت به ولیکم صحیح شو enter any number in kilometers صحیح شو او دلته به زه ورته ویریبل ډیکلیئر کم INT کې ورته ډیکلیئر کم یا فلوټ کې به تقریبا سی وي فلوټ او کیلومیټرز is equal to sc dot next float صحیح شو اوس به راشم دلته به فرموله ورته جوړه کړم نو موږ سره 1 کیلومیټر کې 1000 میټرز وي نو زه به دلته ورته ولیکم چې float meters is equal to د کیلومیټر زه ورته منشن چې کیلومیټر څومره شي هغه ته ملټیپلای کړي 1000 سره به هغه ملټیپلای کوي نو کیلومیټرز ملټیپلای بای 1000 یو کیلومیټر کې موږ سره 1000 میټرز وي نو دا موږ سره فارموله فټ شو اوس به دا زه پرنټ آوټ کم ساوټ به ولیکم او دلته به ولیکم چې کیلومیټرز پلس is او دلته به راشم پلس نشان به وچوم او میټرز به ورته زه منشن کم راځم دا پروګرام به زه رن کم دلته ما ته چې کیلومیټرز مطلب any نمبر ته ټایپ کپ کیلومیټرز کې چې مطلب زه ورته وایم چې 2 کیلومیټر د څه برابر نو 2 کیلومیټر از ایکوال ټو 2000 صحیح شو is same to 2000 نو تاسو سټیټمنټ ورته چینج کولی هم شي لیکن موږ سره چې کوم لوجیک نو موږ ته دلته شو مطلب 2 کیلومیټر از ایکوال ټو 2000 میټرز دا موږ سره پرنټ آوټ شو نو دا موږ سره دریم کوېسچن و چې موږ دلته سولو کوو اوس به زه تاسو ته کمنټ آوټ کم صحیح شو او را بشم تاسو ته به کوېسچن 4 سولو کم کوېسچن نمبر 4 صحیح شو نو 4 کوېسچن کې موږ سره څه ګیون دي کوېسچن 4 کې رایټ ا جاوا پروګرام ټو کیلکولیټ د ایریا اف ریکټینګل سولو کې نو ایریا اف ریکټینګل صحیح د یوزر نه به انپوټ اخلو ساوټ به زه ولیکم دلته به ورته ولیکم چې enter the size of the length of rectangle صحیح شو او دلته به زه ورته ویریبل جوړ کړم int length is equal to sc dot next int صحیح شو دا موږ سره ویریبل شو اوس به زه تنه لینث ما واخیست اوس به تنه ویډ ته اخلم ساوټ به زه ولیکم او دلته به ورته ولیکم چې enter the size of the width of the rectangle صحیح شو دلته به زه ورته ویریبل ډیکلیئر کم int width is equal to sc dot next int صحیح شو او دلته به زه اوس هغه فارموله چې کوم دلته تاسو ته ما ګیون کړې ده په سوال کې نو فارموله چې کوم ده length is equal to length multiply width صحیح شو نو زه ورته ولیکم چې int یا به دا فلوټ کې کم چې ځکه پوینټ کې کله موږ سره انسر راځي نو فلوټ area is equal to length multiply by width صحیح شو دا موږ سره خپلو کې ملټیپلای کی او زه به اوس راشم دا به کمنټ پرنټ آوټ کم ساوټ مو ولیکم دلته به ولیکم چې area of the rectangle is صحیح شو پلس ایریا به زه ورته ولیکم دا پروګرام به زه رن کم دلته ماته چې enter the size of the length نو څومره length یې زه به ورته ولیکم چې 5
5 ما سره لینث دلته به ولیکي چې ویډ ما سره ګیون کا انپوټ کا نو زه به ورته ولیکم چې 5 یې لینث هم دی او 5 یې ویډ هم دی نو موږ سره به انسر شیر شي 25 میټر سکویر صحیح شو که دا کمپیوټر کې نو مطلب میټر سکویر به راشي او که دا سنټیمیټر کې سنټیمیټر سکویر به راشي خو زموږ کار د لوجیک سره دی نو لوجیک موږ سره دلته کار وکړو پروګرام رن شو نو دا موږ سره څلورم کوېسچن سوري او اوس به دا زه تاسو ته کمنټ آوټ کړم او لاړ به شم پنځم کوېسچن ته چې هغه تاسو ته زه سولف کړم دلته به زه ولیکم کوېسچن نمبر 5 دا موږ سره پنځم کوېسچن دی او پنځم کوېسچن موږ ته یې چې write a Java program to detect whether a number entered by the user is integer or not. دا easy question دی دلته به زه ورته ولیکم چې south او ورته ولیکم چې enter any number او دا به زه دلته ډیټیکټ کوم نو دلته تاسو لږ لوجیک ته سوچ وکئ چې زه کوم شیل ته استعمالوم نو زه به دلته بولین استعمال کوم بولین او ولیکم num is equal to دلته به زه ورته ولیکم st dot has next صحیح شو int دا مو ورته ولیکه اوس به دا پرنټ آوټ کړم پرنټ آوټ صحیح شو ساوټ به ولیکم او دلته به ولیکم چې num که چېرته دا موږ سره انټیجر وي نو دا به موږ سره ټرو راځي او که چېرته انټیجر نه وي موږ سره به فالس راځي دا به زه رن کړم دلته ماته چې رایټ انټر که اني نمبر زه به ورته 12 انټر کړم نو 12 موږ سره انټیجر نمبر دی موږ سره به ټرو راځي او که زه دا چېرته فلوټینګ نمبر ورته منشن کړم اوس تاسو ګورئ چې 12.2 سوري 12.2 دا موږ سره فالس راځي ولې چې دا انټیجر نمبر موږ سره دا نه دی نو دا موږ سره پنځم کوېسچن و چې سولف کوم اوس راځو شپږم کوېسچن ته چې شپږم کوېسچن کې موږ ته څه ګیون دي question number 5 یا 6 صحیح شو نو شپږم کوېسچن کې موږ دی چې write a Java program which ask the user چې هغه یوزر نه تپوس وکړي to enter his or her name and greet them with hello هلته به name print شي have a good day به ورسره ولیکل شي نو ډېر ایزي پروګرام دی ایزي کوډ دی دلته به ورته زه ولیکم چې south فرست به تنه name اخلم صحیح شو دلته به زه ورته ولیکم چې enter your name صحیح شو او دلته به زه ورته ویریبل string واخلم string data type string name is equal to sc dot next line به تاسو دلته استعمال کوئ صحیح شو next line method به تاسو دلته استعمال کوئ next line دا چې کله تاسو ولیکئ اوس به تاسو سټیټمنټ جوړ کړئ نو سټیټمنټ به څنګه جوړ کړئ ساوټ به زه ولیکم صحیح شو دلته به راشم سوري نیم به فرست هغه کوم چې کوم نیم د انټر کړی به دلته نیم پرنټ آوټ شي بیا پلس به وچوم او دلته ډبل کوټس او دلته به ولیکم چې ځکه چې او دلته به راشم وګورم چې موږ سره څه ګیون دي هیلو به فرست به هیلو تاسو ولیکئ سوري زه غلط شوم بیا به نیم او هیو ا ګوډ ډے به ورته ولیکئ هیو ا ګوډ ډے هیو ا ګوډ ډے نو دا به زه کلیر کم او فرست به زه دلته هیلو ولیکم صحیح شو ډبل کوټس کې به هیلو به ولیکم بیا به راشم پلس نشان او دلته به نیم پرنټ کم بیا به پلس کم او دلته به ولیکم هیو ا ګوډ ډے صحیح شو را به شم دا پروګرام به زه رن کم دلته به ماته چې انټر یور نیم زما نیم ملک احد انټر مه که نو موږ سره دا پرنټ آوټ شو هیلو ملک احد هیو ا ګوډ ډے ډېر ایزي پروګرام او تاسو ته ما دلته کوډ ولیکه او دا کوډ به زه تاسو ته انشاءالله په ډسکرپشن کې لینک درکړم موږ په ویب سایټ باندې کار شروع کړی ډېر ژر به موږ ویب سایټ هم کریټ کو او تاسو ته په هغې باندې هرې ویډیو والا نوټس دستیاب وي اویلیبل به وي تاسو هر ټایم د هغې نه بیا ډاونلوډینګ کولی شئ نو ملګرو دا وه زموږ ټوټوریل 11 کلاس 11 چې په دې کې موږ د پریویس ویډیو چې کوم ایکسرسایز و د چپټر 1 هغه موږ دلته سولف کړ او په اخر کې یو ریکویسټ که چېرته تاسو په دې چینل باندې نوي یاست یا تاسو دا چینل سبسکرایب کړی نه وي نو دا چینل د سر سبسکرایب کړئ او بیل آیکن هم پریس کړئ تر څو د بیل آیکن نه به تاسو ته دا فایده حاصله شي چې کله موږ ویډیو اپلوډ کړو په ټایم به تاسو نوټیفیکیشن درځي چې ویډیو اپلوډ شوه او تاسو به تنه په ټایم باندې فایده اخلئ او دا ویډیوګانې د ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو هغوی هم د دې نه فایده واخلي او ویډیو لایک کړئ نو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان